بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رزه چې زمون کم ټاپک دی په ورډ کې چیرې مونږ بس سکرین شاټ څنګه اخلو. ټول نه لاول به تاسو لکه اوس مثلا زما سره دا یو څه ورک مارک کړی دی، دا زما سره په دې فولډر کې په دې فایل دغه کې زما سره موجود دی. زه اوس وایم چې یاره دا زما سره د پوټو په شکل کې راشي، دې نه زه یو تصویر واخلم لکه سکرین شاٹ ته واخلم. نو ټول نه لاول به تاسو کنټرول ان پریس کوئ. چې کله تاسو کنټرول ان پریس کو نو ستاسو سره به یو نیو پیج کریئټ شي. چې کله ستاسو سره نیو پیج کریئټ شو، د هغه نه وروسته راشي تاسو په دې انسرټ باندې کلیک وکړئ. د هغه نه وروسته بیا راشي تاسو په دې سکرین شاٹ باندې کلیک وکړئ. چې کله تاسو په سکرین شاٹ باندې کلیک وکړو نو د هغه نه وروسته بیا تاسو راشئ دلته چې کوم څیز تاسو کاپی کول غواړئ، لکه اوس مثلا سکرین شاٹ ته اخیستل غواړئ. لکه اوس مثلا زموږ چیرې دا زموږ سره سکرین شاٹ په شکل کې راشي. نو وګوره دا زما د دې نه سکرین شاٹ واخیستو. دا سره دې سافټویر کې څه مسله ده، دغه پیزه کرا دی که نه، لکه دا به وروسته کلیر راځي. د دې نه بعد به بیا تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، بیا به په ماوس کې رایټ کلیک بټن پلیس کوي او بیا به راشي سیو ایز ته. چې کله سیو ایز ته راغلی اوس په دې ځګنې کې بیا ولیکئ چې فایل نیم، فایل نیم ولې د خپلې مرضۍ ورکړي چې اے بی او سی دې ولا ورکړو. د دې نه یخ تاسو سیو اس فایل ټایپ لکه اس ټایپ کنه، لکه په کوم قسم فارمیټ کې ته دا سیو کول غواړئ. لکه مثلا زه هم چیرې په جی پی جی کې جی پی جی ما اوکے کو او دا بچ شي کوم، زه په دې ډیسکټاپ باندې به کلیک وکم یا بل رای چې په کوم ځای کې تاسو سیو کول غواړئ په هغه ځای کې به تاسو سره شي کیږي سیو کیږي. ما په ډیسکټاپ باندې اوکے وکړو او بیا مې دلته چې وا سیو بټن وایله. اوس دا زه دې ځګن نه مینیمایز کوم، دا مینیمایز کوم فایل چې دی نو زما سره په دې ځګن کې اندارې ساری لکه زه فایل سلیکټ کوم، دا فایل دی زموږ سره. ګوره په دې باندې زه اوس ډبل کلیک کوم نو تاسو اوس په نظر باندې راځي د دې نه ما هغه سکرین شاټ واخیستو. دا کوم نشان چې پرایز زما سره په دې سافټویر کې څه مسله ده، نو دا هغه د وجې دا نشان راځي. دا به د نورو کې نه راځي، بیا صرف په دې یو ویډیو کې څه مسله پکې ده. دا هغه باندې زه کلیک وکړم د دې سافټویر مسله ده، نو لکه دغه نشان پرې راځي. نو دا شو زموږ سره د ورلډ نه ته یو قسم له سکرین شاټ اخیستل غواړې، نو ته بې شکه سکرین شاټ هم اخیستی شي. په جی پی جی فایل کې هم ته هغه سې شی وکولی، لکه دا ضرورت پېښېږي. لکه زه وایم چې باس ټایم د سړي ضرورت یې په ورلډ کې یو فایل دی د چا سره ورلډ انسټال نه تا اټومیټیکلی راولګاو. د دې ورلډ فایل نه څه شمه که دا ماشه تاسو ته کومه طریقه در وښو، په دې طریقه ته تاسو سکرین شاټ واخلئ نو څه مسله به درته بیا نه وي. لکه ته بیا یو قسم له د جی پی جی په شکل کې ام خلکو ته لیږلی شي، یعنی بیا دا وروسته تکراب کا دا کم ګل چاپېره شي دغه لکه موبایل کې په اسانتیا سره دا بیا چې شي کې کراب کیږي. نو دا شو زموږ سره په ورلډ کې سکرین شاټ اخیستلو هغه طریقه، یعنی انتهایی ایزي طریقه ده چې تاسو با سکرین شاټ څنګه اخلئ. د دې نه چې کوم وروسته کلاس دی هغه انشاء الله ښه په ډیټیل واخلو. خو دا نه چې کوم کلاس ما سره د سافټویر کې څه مسله راځي، لکه دوه درې ځل مې انسټال هم کړو خو دا مسله زما سره راځي که نه، نو دا نور کلاسونه بیا ښه په ډیټیل باندې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.